د پکتیا احمد ابا ولسوالۍ له مقام پیل تر مچلغو برګیانو پورې غځېدلي سړک د جغل اچونې چارو پیل. د یاد 10 کیلومتري سړک هوارېدو چارو پرانیستي ته د یاد ولایت مرستیال والي ورغلی و او د سیمې د اوسیدونکو د نورو ستونزو په تړاو یې هم ډاډ ورکړ. یو دانه د احمد ابا ولسوالۍ د ولسوالۍ له دغه سړک نه شروع د مچلغو تر حده، بیا د برګیانو تر حده، بیا د تاند غړک طرف ته چې تخمینا ټول به تر 10 کیلومتره پورې سړک راځي. په دې باندې جغل اندازي ورته کوو. د احمد ابا ولسوالۍ ولس چې د غیرتي ولس د جهاد پروره ولس ده، نو د دوی همدا غوښتنې وي دا د ټول سره ولاړ دي او هغه هم واورېدلې او خدای تعالی د دې توفیق راکړي چې دوی نورې غوښتنې وي هغه هم ترې اورو، خو اوس چې کومې راته وکړي هغه خو انشاءالله ورسره ومنلې. په ډیرو ساحو کې موږ د استراري کمیټې له طرفه سرکونه جوړ شو چې اوس عملاً د پکتیا ولایت جنخیل ولسوالۍ اړوند تانګې غونځۍ ساحه کې کار روان دی او همدغه شان د زرمت روحاني بابا ولسوالۍ اړوند شایکوټ ساحه کې شایکوټ ته سړک روان دی او د وزیدران ولسوالۍ میتي په ساحه کې کار روان دی او دا د نن موږ دلته عملاً د احمد ابا ولسوالۍ اړوند د مچلغو په ساحه د احمد ابا ولسوالۍ اړوند مچلغو ته مچلغو نه بیا تر برګوي پورې دا سړک نه کار روان شي عملاً تاسو وینئ. د ځایي خلکو په وینا د دوی ډیری ستونزې د یاد سړک د جوړېدا سره هوارېږي. د دې سیمې اوسیدونکي زیاتوي تر دې پخوا د سړک خرابې برخې او ګردونه د انسانانو د ناروغیو ترڅنګ د موټرونو د زیان سبب هم و. ډیر ښه اقدام د ډیر سہولتونو رامنځته شو، مریض په وخت رسیږي او مسافر چې وجود ته په وخت رسیږي. د موټرو ستونزه زموږ دپاره ډېره وه، موټر به زړه به یې نه ښه کاوه چې تر هغه ځایه له موږ سره شپېشت د روایتي د کله موټر به نه و. نو ورسره سړی دې ته خوښ ده او دې ته ژمن ده چې دوی ترې موږ سره لاړ شي. د پکتیا ولایتي ادارې استازو په خبره د مرکز او بېلابېلو ولسوالیو اوسیدونکو غوښتنو او اړتیاوو ته د ولایت مقام دروازه هر وخت خلاصه ده او پر وخت به رسیدنه ورته کیږي.